په دې لسن کې به موږ زده کوو چې ټریډ مارک په څنګه موږ رجسټر کوو. اول ځان پوه چې ټریډ مارک څه شی دی. نو که موږ اپل باندې کلیک کوو ټیک ده، نو دا د اپل پروډکټ دی. موږ پکچرز ته لاړ شو، نو که په دې اپل باندې موږ غور وکړو، په دې شاته ماڼه ده رایټ اپل، نو دا د دې ټریډ مارک دی. څه دی دا د دې ټریډ مارک دی. اوس ټریډ مارک دوه قسمه کېدای شي، یا به لوګو وي ټیک ده، یا به لیټرز وي. لایک څنګه چې د دې د اپل باندې دا د دې ټریډ مارک دی. لایک د کوکا کولا وګوره ټیک ده، د کوکا کولا وګوره، دا د کوکا کولا ټریډ مارک چې دی دا غو نوم دی، دا د دې ټریډ مارک. نو اوس کته غواړي چې یاره ته پرایویټ لیبل کې او ته وایې چې ستا به پروډکټ ستا لوګو ولګي او چې صرف د دې پروډکټ ته مالک او بل څوک نشي هغه پروډکټ بل خلک خرڅولی شي. لیټس سې لایک زه امیزان ته لاړ شم ټیک ده، زه لاړم امیزان ته. اوس په امیزان کې ته پروډکټ خرڅې ډېر خلک یې خرڅوي. اوس چې خو چې علی بابا ته لاړ شي ته سپلایر ته وایې چې زما په دې پروډکټ زما ټریډ مارک ولګوه، زما لوګو. نو که ستا دا پروډکټ ښایي ستا کسټمري تا ته نور څوک نشي راتلی، ستا د لوګو او ټریډ مارک څوک په خپل دغه کې ستا به یو نوم جوړ شوی. لکه څنګه چې اوس په دنیا اپل دی، ګوګل دی، دنیا شیخې کمپنیانې دي. ته داسې نشي کولی چې ته لیپټاپ جوړ کړې په هغې اپل ولګې، ولې د اپل خپل معیار دی، د هغوی یو خپل نوم دی. نو ته که چېرې څوک هغه پروډکټ په نور خلک خرڅوي، خو چې کله ستا نوم لاړ شي نو ستا د ټریډ مارک دغه څوک نشي لیګل ته هغه سو کولی شي، لیسټینګ یې ډیلیټ کولی شي. نو اونلی په امیزان به دغه پروډکټ ستا لیسټینګ وي. نو د دې کولو دپاره اول خو چې ته ټریډ مارک رجسټر کې اول به ته سوچ وکړې چې نوم ولسک دی، یا به 3 لیټر یا به لوګو. ته به لاړ شي لیګل زوم ته، زه به لاندې لینک درکم. لیګل زوم کې ته بزنسز ته لاړ شي، دلته ټریډ مارک رجسټریشن ټیک ده، سٹارټ یور ټریډ مارک رجسټریشن. دې ستا نه پیسې علي ټیک ده، خو ټریډ مارک چې دی ریممبر دې ستا نه $600 علي ټیک ده. ټریډ مارک په کم ملکونو کې رجسټر کېږي، دوبۍ کې، برازیل کې، امریکا کې، په دې ملکونو کې ټریډ مارک رجسټر کېږي او دا ټریډ مارک په ټوله دنیا چلی. نو که ته وایې چې نه لانګ ویژن مې نشته او په جنریک کې خرڅوم چې بیا د ټریډ مارک ته ضرورت نشته، مه کوه ټیک ده. چې کله ستا ټریډ مارک رجسټر شو، دې د فیډرل سره دې تا ته وکیل درکړي، هر سره ته کوي ټول. که ته په خپله ټریډ مارک رجسټر کې د هغې ډېرې غویمې دي او ډېر کارونه دي، د دې نه ښه دا ده چې ته په دې باندې په لیګل زوم باندې ټریډ مارک رجسټر کې. چې کله ستا ټریډ مارک رجسټر شو، ټول ډاکیومنټس درکړي، نیکسټ سټیپ څه دی؟ ته به امیزان برانډ رجسټري ته لاړ شي. چې ته امیزان برانډ رجسټري چې کله دې هر څه تیار شو او لیګل زوم تا ته ووایي چې یاره ستا ټریډ مارک لانچ شو، هر څه وشو، ته بیا امیزان ته لاړ شي. build and protect your brand, get started. په دې چې ته کلیک کې امیزان ته به ته اپلیکیشن فل کې enroll now ټیک ده. ستا نه به تپوس کوي چې ستا ټریډ مارک په کوم ملک کې دی. نو که تا په امریکا کې کړي، امریکا به کلیک کې خپل اکاونټ ته به ساین ان شي، دی به ستا نه ستا ټریډ مارک هر څه وغواړي د امیزان سره چې ته رجسټر شي. نو چې کله هم ته بیا په امیزان باندې خپل لیسټینګ کې، نو که جی ټی آی دغه کې ته بیا خپل برانډ ورکوي، جنریک باندې ورکوي، نو خلک به تا پیژني. خو که وایې چې نه دا نشم کولی، دا راته ګرانه ده او ټریډ مارک وخت علي، نو ټریډ مارک خیر جوړ که. زه ریکمنډ کوم که چېرې په ژوند کې مخې ته تله غواړې خپل ټریډ مارک ښایي په خپل پروډکټ خپل لوګو، دا ستا یو نومي. دا واړه کمپنیانې که ته کوکا کولا وګورې، دی اول څومره په کال کې دی یو کارټن به هم نه خرڅه، اوس $billions جوړوي. نو دا یو د هغې ویژني ښه پکاري. خو که وایې چې نه کې، نو زور ضابطه نشته، ټریډ مارک نه رجسټر کوي، پیسې را سره نه کمی مه کوه، په جنریک کې سامان سیل کوه چې بیا را سره پیسې راشي بیا وکړه. که وایې چې نه پروسس سټارټ کوي ټریډ مارک دیواله، خو لازم نه دی، ضروري نه دی، د دې نه بغیر هم ته خرڅولی شي. تاسو ته ما وایي چې په ټریډیشنل دغه کې ته خرڅولی شي، خو ټریډ مارک په دا فایدې چې علی بابا کې کله هم ته سامان الې، ته علی بابا ته لاړ شي ټیک ده، علی بابا ته لاړ شي، ته یو سامان الې، لیټس سې دا ګن الې، په دې ګن به ستا برانډ ولګي. نو چې کله هم خلک الې دا به ستا یو برانډ وي، خلک د دې سره عادت شي. لازم نه ده چې ته په دې ولګې، کېدای شي ته بیوټي پروډکټ کې خرڅې. نو دا اسې یو پلس پوینټ دی چې د سړي سره خپل ټریډ مارک کې ته ویلی شي چې یار دا زما ټریډ مارک دی، دا زما برانډ دی. خلک هر څه د وړې نه شروع کوي او دا بیا مخې ته بوځي. خو که یې نه کوې،
نو تاسو ته ما ویلو چې په جنریک کې به یې اډ کې او پروډکټ په هغه سي سیل کې زو بل لیسن د لیګل زوم داره چې ټایم هم سیو کوي او هر سره ته په آرام وکي نزان په انټرنیټ مستړی کو بعضی خلک یو اس پی ټی او ته لاړ شي ټیک ده یو اس پی ټی او ته لاړ شي ټریډ مارک دلته ته سرچ جوړول شي خو هغه ډیر زیات کار دی دا نه دی یو اس پی ټی او یو اس پی ټی او دا ټریډ مارک دا ډیر ګران کار دی دی کې وکیلان بیا پکاري د ټولو نه ښه طریقه دا ده کچېرې زړه دی او که دی د $600 ورکړه ټریډ مارک ته جوړ کی خو میک شور د دې نه مخکې اول خپل ټریډ مارک 5 ورته لاړ شه ټیک ده 5 ورته لاړ شه اول خل لوګو جوړه کا 5 ورکې یا په کینوا باندې ځان خپل خپل لوګو جوړه کا یا نوم سوچو کا لوګو نوم دوانه هم کولای شي استا مرزي ده and then بیا خپل پروسس سٹارټ کا اسانه طریقه د ټریډ مارک زو بل لسنت